د لوی مهربانه سختن تعالی په نامه د نن خبرونه خدرمنو لیدونکو زما هم در سلامونه او خې چاري ومني درنو لیدونکو موږ نن په خوندوز کې کومې پیښې رامنځته شولې وسلوالو طالبانو د خوندوز مرکز ونیو او دا یو لوی ستونزه وبتیرو سوارلسو کلونو کې په لومړي ځل د هیواد یو مهم ولایت چې د سخوت وکړ د سخوت تر سیاسي او نظامی مسایل ور اخوا اقتصادي ستونزې واندېخنې او اقتصاد ته د خند او د زینو مسایلو در پیدا کېدل او اندېخنې هم را پیدا کړلې. موږ نن په دې باندې بحث کوو چې د خوندوز د مرکز تر سقوط وروسته چې اوس داسې اوازې دي چې بیرته افغان ځواکونو نیولی دی څومره دا مسایل پر اقتصاد او پر پانګونه باندې چې دی ناوړه اغیزه کوي. زموږ سره په دې بحث کې درانه مېلمانه ښاغلی ازرا شافیزی د سوداګرۍ خونې د بهرنۍ اړیکو مشر او همداراز شایان فریور د بغلان د مدني شبکې مشر دواړه ستړي مشي. حافظی صاحب تاسو به د دیوې اونۍ په جریان کې کوم حالات چې په افغانستان کې تیریږي په ځانګړې توګه بیا د خوندوز سکوت چې ډېر یو مهم ولایت دی د یو بندري ولایت دی همداراز یو زراعتي ولایت دی د دې ته سکوت وروسته دغه د پانګونې کومه برخه چې دغه په کوم حالت کې ده د اقتصاد حالت څومره ضربه لیدلې ده افغانۍ په کوم حالت کې ده ستاسو عمومي ارزونه د دغسې ناامنو حالاتو نه وروسته د اقتصاد د هیواد اقتصاد ځانګړې توګه د افغانستان اقتصاد څه رقم ارزوئ تاسو؟ د لوی خدای په نامه او د سلام او احترام په تقریمونو سره تاسو ته او محترم میلمه ته وعلیکم السلام او د تلویزیون محترم لیدونکو ته سلام او احترام تقدیموم. د قندوز ناامنی د نه یوازې د قندوز په کچه ډېر یو ناورین و بلکې د افغانستان په کچه د پانګونې لپاره یو بد پیغام و. قندوز خو که تاسو د لن تاریخ ته وګورئ قندوز د افغانستان ډېر مهم اقتصادي مرکز و. قندوز، بغلان، تخار او بدخشان دغه قطغان او بدخشان چې ورته ویل کېدل دا په څلوېښتم کالونو کې او پنځوسم کالونو کې دا د افغانستان د اقتصاد ستن و، هم په کرنیزو تولیداتو کې هم په صنعتي مسایلو کې. هلته سپینزار شرکت شتون درلودل چې تقریبا دا د ټول نساجي فابریکې لپاره مالوج برابرولې او مازاد د هغه تقریبا شاوخوا 30,000 تنه خارج مارکیټ ته د صادرېدل ته چې حاصل د هغه صادرات تر $100 million څخه هم زیات و. د هغه تر څنګ بیا دوی د حیواناتو لپاره د مالداري لپاره د خوراکي مواد تولیدول، ډېر ښه با کیفیته غوړې تولیدولې، د پنبه دانې غوړې چې ډېر تر ډېره بریده پورې د افغانستان ضرورتونه یې بشپړول، کنجاړه او په عین زمان کې پوستک په نوم یو بل شی تولیدول. نور دا شرکت چې ډېر یو صنعتي کرنیز او مالداري شرکت و، ډېر یو لوی شرکت و، په هر ولایت کې تحصیلات جوړ کړي و، کلوپونه یې درلودل، هوټلونه یې درلودل. یو سلور ستار هوټل په قندوز کې درلودل په نوم د هوټل د سپینزار. د ولسوالۍ په کچه کې هم مېلمستونونه یې درلودلې. ډېر په قندوز یو آباد با فرهنګه او ډېر پرمختللی ولایت و. اما له بده مرغه په دغه روسان چې تجاوز وکړل، یرغل وکړل، دغه وخت څخه دا ولایت ویجاړ شو. دغه چې اولین ولایت چې د روسانو په وخت کې هم چې یرغل وکړل او د مجاهدین لخوا ونیول شو، همدا کندز و، په شپږم د جدي. نو هغه بیا د جنګونو صحنه وګرځېد، دا فابریکې هم له بین لاړې، دا نور مېلمستونونه و، دا هوټلونه و، دا کارخانې و، دا ګودامونه و، هر شی له بین لاړ. هغه کرنیز مځکې د حاصلاتو پر ځای بیا پکې ماین شخ شو، ماینونه پکې وکارېدل او تر اوسه پورې هماغه مځکې اکثرا ماین چاودي پکې او خلک هیریږي چې هلته کار وکړي. نو دا قندوز خو پاتې نه شو. قندوز چې پخپله اقتصادي مرکز د افغانستان و،
او پرتل یعنی په دې تیر سوار لسو کلونو کې یو تاسو د تیر 50 کلونو تاریخ بیان کړ او په تیر سوار لسو کلونو کې هم خوندوز یو مهم ستراتیژیک ولایت وو او دی زکه چې شیرخان بندر په دغه ولایت کې واقع دی او د تاجکستان سره پوله لري هم دغه ولایت یعنی مهم توګه تاجکستان او د منځنۍ اسیا سره د دې لارې نه تبادله کیږي یعنی زما پوښتنه دا وه چې د خوندوز سقوط پر پانګونې او پر اقتصاد څومره ناوړه اغیزه کړې په اوس حالت کې زه تاسو ته زر اتلم دغه مسلې ته ځکه چې دا یو بیګرام دی ته ویلي چې د قندوز اهمیت د هغه درې مهم ولایتونو د افغانستان له جملې څخه چې تر مزار شریف څخه د قندوز ډېر مهم و ځکه چې د حیرتان بندر وروسته جوړ شو مخکې تل یو نظامي بندر په نوم د کلفت او اقینه شتون نه درلودل دلته یوازنۍ تجارتي بندر شوروي اتحاد سره همدا شیرخان بندر و نو دا ډېر اهمیت درلودل بیا پاس لغه دا داخلي جنگونه او دا کشمکش او دا روسانو یرغال او دا مسائل بالکل تباہ کړل پاس لا یو لسم د سپتمبر 2001 چې دا نوې حکومت رامنځته شو ډېر هیله کېدل چې هغه پخوانی حداقل هغه فابریکې چلته شتون درلودلی او هغه څه چې و هغه بیرته ورغول شي او متاسفانه تیر حکومت هغه په یو ډېر نفیس پیسې دا ټول تاسات یو فرانسوي شرکت ته ورکړه چې هغه فرانسوي شرکت هیڅ کار ونه کړ هلته تقریبا یو لک سلویخ زره تنه پنبې تولیدېدلې چې سلویخ زره تنه د فابریکات د نساجي ګلبهار او بګرامي او نور فابریکې ته ورکول کېدلې یو لک تن صادرېدل اما په خپل هغه پوتنشیال یا بالقوه امکانات د قندوز ډېر لوړ دي اوس هم ډېر خاص الخیز مذاکره لري د افغانستان ګودام د غلې دي او خانابات یو ولسوالۍ دی چې هلته په زرهاو موټر ګاډي هر ورځ باریدلی او منډې کابل ته راته او نور منډېګانې ته دایته تر مېمنې پورې هم دوی غلې رسولي بل ډېر مادونه لري قندوز بیا همدغه د منځنۍ اسیا سره لاند لار ده او ډېر ښه بازارفیت بندر ته شتون درلودل او ډېر ودان شوي دي هلته بندري شارګوتي هم شته هلته نو خلک هم ډېر مستعد خلک دي ډېر زیارکښ خلک دي اوس د غالات چې رامنځته شوي دي څومره په اقتصاد اغیزه کړې ده ناوړه دا خواته په شمول دي چې رئیس اتاق تجارت صنایع دي قندوز هم دا ویلي هلته د دې اتاق دفتر هم چور شو خه ستاسو زموږ دفتر او چې د تاجرانو ګټ کور دی هلته مشترک کور دی طالبانو د خونه چور شو خو یعنی د دغه پیخې په نتیجه کې د طالبانو کنه او هر عمر وبې ځکه چې مسؤلیت دی په غاړه دی دوی دا سره مې سکړیو او بل دا د سره زرو مارکیټ ولته یو د زرګرانو دکانونه هغه تباه شو هغه چور شو صرافیان نه چورشولی او په این زمان کې یو دوده 50 افغانۍ ته ورسېدل په درې ورځو کې یعنی اغیزه د دې اقتصاد محاسبه وکړي چې څونه زیات دی ناورین اقتصاد باندې څونه بد اغیزه لري جناب فریور صاحب شما از ولایت بغلان آمدین و بغلان همسایه قندوز از معلومات شما از وجه دارین چه فکر میکنین که بعد از این حادثه در مجموع در همه ولایت افغانستان اقتصاد و کسی که سرمایه گذاری میکنه کسی که پیسه داره میاد در افغانستان سرمایه گذاری میکنه با مسائل مختلف فکر میکنین از این به بعد اما تو یک فکر داشته باشه و بیا در ولایت مختلف افغانستان یا در شمال در بغلان در قندوز در بجا سرمایه گذاری بکنه ای تو یک فکر میکنین که خالی کتی سرمایه دارا وجود داشته میباشه تشکر اول سلام دارم خدمت شما و جناب حافظی صاحب لازم میبینم که تسلیت بگویم به تمام کسانی که فرزندایشان و اعضای خانوادیشان در این جنگ ها و خشونت های اخیر در بغلان و قندوز از دست دادن مؤلف های کار اقتصاد و رشد اقتصاد به هر تعدادی که باشه یک مورد خیلی عمده شمایی است که شما اشاره کردین در یک کشوری که جنگ تحمیل میشه ضرر مستقیمش به بناهای اقتصادی است و پس لرزه هایی که یک جنگ میتونه در یک کشور داشته باشه همی است که بیباوری را برای کار کلان سرمایه گذاری در یک کشور کم میکنه
حالا اگر ببینیم بغلان و قندوز با مشترکات فرهنگی و بالاخره اقتصادی که دارن، که از گذشته ها میگفتن که بغلان و قندوز دسترخوان افغانستان است، زراعت در بغلان در جنگ های چند وقت پیش که به دهنه غوری بود یک ساحه کلانه که در اونجا زراعت تمام بغلان هم میتونست تامین بکنم. فصل کار بعدر رفت و تمام حاصلات در روی زمین فاسد شد و از بین رفت و مردم نتونست از استفاده بکنم، که ضرر مستقیم به اقتصاد خانواده های اونا و در کل به بغلان و به افغانستان وارد شد. بعد جنگ هایی که در قبال از او کشانده شد به قندوز، و قندوز هم با عنوان یک ولایتی که از لحاظ تولیدات اقتصادی ظرفیت خیلی بلند داره که جناب حافظی صاحب اقتدارش برشمردن، ولی در کلیت اگر ما بگویم وقتی آبادی ها ویران میشه و کار توقف میکنه، چور و چپاول باعث میشه که سرمایه ها بعدر بره و حاصلات زراعتی مردم در روی زمین از بین بره و از او استفاده نتونن، و تا کرای ترانسپورت که یک چیز همیشه قراردادی است که مثلا اگر شما یک فاصله را به 20 افغانی میرین، در هر حالتش اگر شام نواختر میرین 30 افغانی، ولی یک تفاوت فاحشی که بعضی کسا از بخاطر حفظ جان خود فرار میکنن، طور مثال میگم براتون، از دیروز از بغلان دوستای را خبر شدم که 8000 افغانی کرایه دادن تا کابل بیان، در حالی که کرایه پل خمری بغلان، پل خمری و کابل 500 افغانی است. اینا مستقیم ضررش به خانواده میرسه و در دراز مدت بی‌باوری که ایجاد میکنه همی است که تاجر نگرانی است که سرمایه گذاری بکنه و مردم بی‌باور به اینکه چطور میتونه زمینه کار پیدا بکنن، و در دراز مدت ضرر بسیار کلانتر ای است که خانواده وقتی میبینن که نانشان در پهلوی خانه خودشان در شهر خودشان پیدا نمیکنن، ظرفیت های کاری خود روان میکنن به کشورهای دیگه، فرار مغز ها و ظرفیت های کاری که میتونه برای افغانستان هم از لحاظ صنعت کمک بکنن و هم اقتصاد رشد بدن، اینا میرن به کشورهای دیگه و کارهای خیلی خرد و کوچک پناه میبرن تا خانواده شون نگاه کنن. فریور صاحب، دیگه ولایت افغانستان هم تا حدی ناامن از طرف جنوب و طرف شرق، بعضی ولسوالی ها به دست طالبان هستن و تهدید بسیار جدی طرف مرکز است، لیکن هیچ وقت تو یک حدس، یک فکر نمیشود، یک حد زده نمیشود که خود مرکز ولایت قندوز داره سخوت میکنه. به نظر شما فکر میکنین که مخالفین مسلح دولت که گفته میشه پشت سرشان بعضی قدرت های منطقه و جهان است، اونا قصدن خواستن که یک مرکز و یک ولایت بسیار اقتصادی برای افغانستان امور ضربه بزنه تا اقتصادش هم یکمی ضعیف بکنه؟ تحلیل شما در این مورد چیست؟ خب در این مورد میشه آدم چند تا مسئله را به عنوان گمانه‌زنی داشته باشم. یک، قندوز به عنوان مرکز زون شمال شرق از لحاظ استراتژیک در طول انقلاب هایی که در افغانستان به وجود آمده جایی بوده که میتونسته فتح قندوز باعث تسخیر و اشغال بغلان و دو ولایت تخار بدخشان شود، و این نسخه همیشه کار داده و این نسخه همیشه کار داده. شما برین به ورقای تاریخ، مثلا در وقت طالبا ببینین که وقتی آمدن به بغلان در یک معاصره و در یک تنگنا گیر ماندن و رایی که باید انتخاب میکردن، هر کسی که بود استراتژی رو برشان داد که باید به قندوز برون، با یک تلفات کلان قندوز رفتن. وقتی قندوز رفتن، بغلان هم به سادگی گرفتن و تخار هم گرفتن. حالا از لحاظ استراتژیک چی ویژگی‌های در چی وجود داره، اینا بیشتر کسایی که در این زمینه معلومات داره، تخصص داره بدانن، ولی تجارب نشان داده که بغلان صرف نظر از این مسائل که از دید اقتصادی یک کشور، یک ولایت با ظرفیت است، از لحاظ استراتژیک و کار نظامی هم ولایتی است که راه داره به تمام ولایات همجوار خودش و حتی با این قسمت دیگه زون شمال رای به اصطلاح استراتژیک داره که میتونه در اوجم تاثیر گذار باشه. شکر. خغال حفیظی، در تیر یو کال رئیسی چی در ملی وحدت حکومت لوړه کرده منستر آغاله دهی، ستونزی دیر زیادی به در نامنه پا برخه که در اقتصاد پا برخه که در سیاست پا برخه که در مسائل دیر زیاد و، لیکن در قندوز در حالت چی رامنستر شو ټول خلکو یو دم ټکان وخوړه. د دې نه مخکې هم له هیواد بهر ته ځوانان چې دي فرار کوي، تلل د قانوني لارې، غیر قانوني لارې.
فکر کوي چې د ملي وحدت د حکومت خپل منځ کې نه جوړېدل او ځینې مشکلات د دې باعث شوي دي چې هغه عمومي اقتصاد چې د خلکو سره وعده کړی وه چې د خلکو په دسترخوان کې به تغییر راولي هغه سې ونه شول او حالات نور هم د مشکلاتو طرف ته لاړل. او اوس پانګوال څوک چې پانګونه کوي افغانستان کې هغه زړه نه ښه کوي چې راشي بیا په افغانستان کې پانګونه وکړي، ځکه دا حکومت یې د تضمین لپاره د ضمانت لپاره هیڅ ډاډ نه شي ورکولی. حقیقت دا دی چې په افغانستان کې بهرنۍ پانګونې یوازې په دا ټیلیکومنیکیشن کې شوې دي، په بل ارسو کې هیڅ پانګونې نه دي شوې. دا ایسای چې ورکول کېږي صحیح نه دي. دا د اداره د ایسا دا د خلکو جوازنامې ثبتوي او په هغه کې یو نفر راځي او خارجي وایي چې زه $200 میلیون هلته پانګونه کوم، پرته له دې چې هغه چک وکړي چې دا پیسې لري که نه لري، دا کار کوي که نه کوي. هغه بیا په آخر د میاشت کې بیا راپور ورکوي چې دا په خپل یو ډول ادعا دي څه ده، پانګونه ده، پانګونه نه ده. خو کېدای شي په لوړه سطح نه، یا ما یو څه خارجیان خارجیان دي په خپل افغانانو سرمایه ګذاري کوي. افغانان اوس وایم یعنی خارجي پانګونه په افغانستان کې نه ده شوې او ډېر لږ شوي دي، او هغه په د ټیلیکومنیکیشن برخه کې شوي چې د پیسې اخلي او همدغه سي ترانزیت بیرته وړي. په نور مسایلو کې ما په یو څه کې یو انټرویو کې په ګارډین کې ما ویلو چې په افغانستان کې یو تعداد خلک چې پانګونه کوي دوی زما له نظره اکانومیک پاتریاتستان دي، یعنی کې اقتصادي وطن پرستان دي چې د هغوی کورنۍ تباه کیږي، کوری ویجاړ کیږي، شتمنۍ لوټ کیږي، بیا پانګونه کوي. د دوی یو عاطفي مسله ده، د یو افغان په حیث، د یو انسان په حیث چې خپل وطن سره مینه لري دوی خطرونه پزان قبلی بیا هم پانګونه کوي. کانادا د اقتصادي منطق دلته په دا شرایطو کې پانګونه کول په خپل ځان سره جفا ده، ځکه چې مالیاتي سیستم د پانګونې د ملاتړ لپاره کوم پروګرام نه لري، حکومت خپل ژمنې ته ولاړ نه دي، امنیت د خلکو چې ابتدایي ترین وظیفه دی او حکومت دی هغه تامینولی نشي، د خلکو ځان مال او ناموس خوندې نه دي، شپېته کسان اوس یرغمل دي، د خلکو د اختطاف شوي دي، سوداګرو نو څنګه بیا دا خلک بیا بیرته پانګونه وکړي؟ هغه څوک چې دلته پانګونه کوي معنی دغه دی چې بالکل د وطن سره مینه لري او پرته له دا وطن په بل هیڅ هیواد کې کاروبار نشي کولی نه کوي، نو هغه خلک دلته پاتې کیږي. هغه خلک که چیرې دلته ور اوس تاسو وګورئ چې په قندز کې څه حال تیر شو، ډېر هټۍ له بینه لاړې، ډېر فابریکې له بینه لاړې، ډېر صرافیان تباه شول، بیا سر له نن سر له سبا بیا ژوند پیل شي، بیا بیرته هماغه خلک بیا په پور پیسې اخلي، قرض هغه کوي، بیا راځي بیا خپل کاروبار بیرته پیل کوي. یعنی دغه خلک اقتصادي وطن پرستان دي چې دلته دا کار کوي. او خلک یو څه کمیږي، هغه خلک چې لوی پانګوال دي هغوی زړه نه ښه کوي، ولې د متوسط او کوچنی پانګوال خپل کار کوي. په مجموع کې کله کله داسې حالات رامنځته کیږي چې یو ولایت سقوط وکړي، لیکن کېدای شي حالات ښه شي. تاسو امیدواره چې حالات به ښه شي او پانګوال چې بعضې پانګوالو خو اوس پانګونه کړې ده په مختلفو برخو کې، دوی خپلې پیسې په افغانستان کې بندې کړي دي، یعنی دوی به دا خپلې پیسې همدلته بندې وساتي که نه دغه فرار چې د ظرفیتونو دی د ځوانانو دی د دې ملک نه، همداسې به د سرمایه فرار هم چې دی یو دم شروع شي. سرمایه فرار خو لا مخکې پیل شوی و. ما همدلته ستا د تلویزیون څخه هم ویلي دي چې $43 میلیارد رسمن د بانک مرکزی د مجوز سره د همدغه هوایي ډګر د کابل څخه تر 2011 پورې تښتېدلی دي. پس له هغه بیا دوی یو مجوز جوړ کړ چې هغه هم زمونږ طرحه ولندیز و چې تر $60,000 پورې به اجازه وي او نور نه وي. تاسو ګمان او فکر وکړئ چې $43 میلیارد یوازې د کابل د هوایي ډګر څخه فرار کړی دي، د قندار څخه سونه یي، د هرات د هوایي ډګر څخه نه، د خلاص پولې چې مونږ ټول دنیا سره لرو، پاکستان سره لرو، ایران سره لرو، څونه پیسې تښتېدلي وي. او تر ټولو څخه مهمه خبره دغه ده چې دا مزغونه د افغانستان تښتي. هغه څوک چې تحصیل کړي دلته درسونه ویل دي، ځوان دي، ډېر انرژي لري، د کار توان لري، هغه خلک د بیکاري، د بېروزګاري او د بېسرویش څخه تښتي.
تاسو پویږي چې په کال کې تقریبا 300,000 نوې ځوانان کار مارکیټ ته داخليږي او دولت دې او کلتی شو د سوزر انسانانو لپاره دوی دایمي کار پیدا کړل. تاسو یو معین کار راته وخی چې دلته د یو ځوان لپاره خاصه بکیږي خدا خو غلط دی. ما ښاغلی ولسمشر سره خبرې کړې دي، ښاغلی رئیس سویج رئیس هم خبرې کړې دي، اقتصادي وزیر صاحبان هم خبرې کړې چې دا یو ناورین ده. دا چې پتنګ شوي په جنګ شوي همدغه طالب چې غښتلی کېږي ولې خدا سلونه که خلک چې راځي هر کال نه دوی د دوی لپاره بالقوه عسکر دي چې کار دلته پیدا نه شو $300 ورته ورکړي. جناب فریوار، به نظر شما در آینده امیدی در نظر است؟ شما از بغلان هستین، از شمال شرق افغانستان معلومات دارین، از شمال افغانستان معلومات دارین، حالات در اونجا چی گونه است؟ یعنی امیدواری برای آینده افغانستان، باید مردم افغانستان باید امیدوار باشه؟ این خو یک مسئله آنی بود که پیش آمد، اتفاقی بود، فکر میکنی اتفاقی بود در آینده؟ اما تو مسئولین دولتی هم گفتن که در آینده تو یک کار صورت نمیگیره در هیچ ولایت کشور. فکر میکنید در آینده همین مسائلی که فعلا افغانستان یک کم اقتصادش جور شده، از مردم جور شده، در آینده هم تو میمونه؟ امیدتون چی است؟ ناامید خو نیستیم، چون وقتی شما ناامید شوین به پایان خط رسیدین و دیگه باید زندگی نکنین. ما از راه های سخت گذشتیم و مردم افغانستان تلخی ها و سختی های بیشمار را تجربه کردن، ولی باور دارن که زندگیشون خوب میشه. فقط بس اساسی است که ما چرا باید در تمام زمین ها هر بار از الف شروع کنیم؟ به چی معنا؟ مثلا دولت 13-14 ساله حامد کرزی که مباهات شمی است که ما یک پول کلان را به خاطر سرمایه گذاری به خاطر جوان ها به مصرف رسانده، کمک های جهانی سر ظرفیت سازی همه جوان ها اگر در دانشگاه ها بود، از طریق آموزش ها بود، اگر از طریق بورسی ها بود، اینا رسیدن. دوباره همی سرمایه های ما را اینمی شرایط متحشنه جزما میگیره و دوباره میرن به کشورهای دیگه سرمایه میشن. ما دو نوع فرار سرمایه داریم. حالا با پوزش از حافظی سب که ما در زمینه اقتصاد تبحر ندارم، ولی با عنوان فردی که هر روز زندگی را تجربه میکنیم، حالا در افغانستان تمام افراد برای هر بخش صاحب نظر شدن. ما دو نوع فرار سرمایه داریم. یکی همو که بعضی کسا میان پول سیاهشان را سفید میکنن و بیشتر که توضیحاتش حافظی صاحب دادن، و دیگه ای که ما افراد را که آمارش ما چند وقتای پیش گرفتم که در هر ماه بیشتر از 120,000 نفر از افغانستان پناهنده میشه. حالا شما تو محاسبه بکنین با اضافه ای که اینا ظرفیت توانایی و قابلیت کاری خود انتقال میتن به کشور دیگه، بسیار یک پول کم در نظر بگیرین، از 5000 تا $10,000 اگر ماهانه رفتن جوانایی که میتونن به افغانستان کار بکنن و اقتصاد کشور توانمند بسازن با خودشان برای قاچاقبر و برای مصارف رای خودشان این مقدار پول میبره، این چقدر پول میشه؟ بمانه ای به جای خودش که یک تعدادش یک مقدار پول هم داره، وقتی که میرن میگه وقتی خودم میرم به سرزمین دیگه نیازی نیست که ما پول ما بگذارم. بنان ما امیدوار هستیم، ولی یک مقدار میخواییم که از این سختی ها و از این درد ها و خون ها ما درس بگیریم. رئیس جمهور افغانستان کسی هست که در زمینه اقتصاد خیلی خوب میفهمه. ببینین محاسبه 5 افغانی از یک کارت 50 افغانی محاسبه خیلی خوبی از برای اقتصاد کشور. من نمیفهم چطور نمیتونه رئیس جمهور یک جنگی را که بسیار خوب میشه آدم جلو شبی گیره اینقدر زیان برسانه به یک کشور که این 5 افغانی در 10 سال دیگه هم نمیتونه ایره جبران بکنه. بنابراین یک محاسبه که با هم خیلی تناقض داره در سیاست افغانستان، یعنی محاسبه نادرست اقتصادی در داخل سیاست که گاهی بازی هایی که نمیفهم ستون پنجم وجود داره و بعض جا حمایت میشه که بعض موارد به گونه روشن است که هیچ نیازی نیست شما او را بکاوین. بحث قندوز است، چون حالا اینجا بحث اقتصادی است، ما اون موارد بیشتر باز نمی کنم، ولی موارد بسیار دقیق وجود داره که دولت اراده بسیار جدی برای آرام کردن قندوز و بغلان نداره. دلایل بسیار روشن وجود داره، ولی ما در این بحث نمی خواهیم معلومات بدیم. تشکر در ازیت مننه خاغلی شایان فریوار در بغلان در مدنی شبکی مشر او خاغلی ازرا شافیزی در سوداگری خونی در بحرانی اړیکو مشرکور مودان چرالی موسرم په دې بحث کې ګډون وکړ. قدرمن ریدون کو زموږ د خبرونه وخت هم دې پاتره سی تر بلې هغه مو په لیا بخون کې خدای سپارم. د خدای پامان.